نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل ویدا میاش پدریو حصو تقسیم ده. اول حصہ اولنی لس ورځی څه شه ده؟ مغفرت ده، رحمت ده. اولنی لس ورځی څه شه ده؟ رحمت ده. منځنی لس ورځی څه شه ده؟ مغفرت ده. اخیری لس ورځی څه شه ده؟ د اور د جهنم نه خلاصې ده. نو شیخ زکریا رحم الله فرمای فضائل اعمال کې وی خلقم پدری قسمه ده، خلقم پسو قسمه ده، پدری قسمه ده. یو قسم خلق اگر چې دا غوی ګناونه نشته ده، نو دا غوی د پاره خو چې رمضان شروع شو اول نه رحمتونه دي، اول نه سدي رحمتونه دي. دویم قسم هغه خلق دی چې دا غي سنه سه ګناونه شته، نو چې هغه د لس روزی لوم به اونې وکنه، نو په دې منځنو لسو کې هغه ته مغفرت نصیب شو. او دریم قسم هغه خلق دی چې هغه په ګناونو کې پټ دي، د ګناونو سلی پی پراته دي، نو دا کس پکې محرومه دی نه؟ دی پکې محرومه نه دی. د چې دا شل روزی ونیوي کنه، نو په آخرو لسو کې الله ده تم د اور د جهنم نه خلاصې ورکي. اے په دې میاشت کې څوک محرومه نه پاتې کیږي، ها؟ دې میاشت کې څوک محرومه؟ نو چې کوم انسان ګناونه د اول نه نشته دی، آیا ستاسو خیال دی په دې میاشت کې دغه دپاره به څومره د رحمتونو پیټي جمع شي؟ ځکه په دې میاشت کې هغه انسان تم بخنه نصیب کېږي څوک چې د ګناونو په پیټو کې بند پروت دی. الله وایي ده تم په آخر کې د اور د جهنم نه خلاصې ورکو. نو د کوم انسان چې د سره ګناه نشته دی، نو چې هغه به د رحمتونو څومره پیټي جمع کړي. نو دا ډېره مبارکه میاشت ده. بیا نبی علیه الصلوۃ والسلام وفرمایلو من خفف عن مملوكه فيه غفر الله له واعتقه من النار. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي اے په دې میاشت کې تاسو یو کار وکړئ، چا چې هم په دې میاشت کې په خپل نوکر باندې سپکاوی راوستو کنه، په خپل نوکر یې سره راوستو، په دکان کې در سره نوکر دی، په کور کې در سره نوکر دی، په پټي کې در سره نوکر دی، په فیکټری کې در سره نوکر دی، یا دیاړمار دی در سره دیاړی در سره کوي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چا چې په نوکر باندې سپکاوی راوستو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وی غفر الله له، الله تبارک وتعالى به د دې انسان بخنه نصیب کی، واعتقه من النار، او الله به د اور د جهنم نه خلاص کی. خو افسوس په هغه خلکو دی چې په خپل روزه نه نیسي، او چې نوکر روزه نیولی او په کار کې د لږ سستی وشي بیا ته کنځلې کوي. په داسې خلکو څه دی؟ افسوس دی. روزه دا روزه کې در سره یو نوکر کار کو، نو وای ورته ټیم پټې مالک ځان مستړی کو، خیر دې ستا روزه ده، خیر دې ستا څه ده، یو میاشت لږ وخت دی، په دې کې کار لږ کم وشي کنه، لږ کار دې کم وشي. چې دا خبره دې وکړه کنه، الله تبارک وتعالى فرمایي ګناونه مې درته معاف کړو، تیر ګناونه مې درته معاف کړو. د یو روزې د وجې نه تا خپل مزدور سره نرمي وکړه، اور د جهنم نه مې خلاص کړې، الله تبارک وتعالى فرمایي. او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وی فاستکثروا فیه من اربع خصال، پدی میاش کی سلور کرونه زیات کوي. سو کرونه سلور کرونه پر رمضان مبارک میاش کی سو کرونه زیات کوي، سلور کرونه. یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وی دو کرونه خدا سدی چې رب پی ډیر خوشحالیږي، رب پی ډیر خوشحالیږي. کم کم یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وی فشهادت الله الہ الا الله، یو دا کلمه پکې زیات وایه، لا اله الا الله، یعنی ذکر پکې زیات کو، لا اله الا الله، دا کلمه زیات وایه پر رمضان مبارک په میاشت کې، دا کلمه زیات وایه، لا اله الا الله. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای اے افضل الذکر لا اله الا الله، په ټولو اذکارو کې بهترین ذکر څه شی دی؟ لا اله الا الله. هغه موسی علیہ الصلوۃ والسلام الله تبارک وتعالى ته درخواست وکړ، یا الله مال یو جدا غونته یو خاص دعا راکړه چې زه یې وامه استاد سره په مناجات کومه. الله تبارک وتعالى ورته فرمایل موسی لا اله الا الله وایه. موسی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل الله دا خو یو عامه کلمه ده، دا خو یو عامه ما غستانه یو خاصه کلمه وو تر چې بل چاته معلومه نه زی زاله په خصوصیت سره وامه. الله تبارک وتعالى ورته فرمایل اے موسی، اے موسی وورا وورا، دا کلمه چې ده کنه کوچر ته په یو چابړی کې و اسمانونه او و وړزم کې او د دې وسیدونکې کې خو دې شي، او په بل چابړی کې صرف لا اله الا الله کې خو دې شي، ودا کلمه بدرنه شو دا هر څه بس پک شي. د دین علاوه بل درنه کلمه شته نه چې زه تعالی درکم، دا لا اله الا الله وایا بل کم ذکر زه تعالی درکم. نو یو دا چې په دې رمضان مبارک په میاشت کې بس وایي زیاتو، نبی علیہ السلام فرمایي لا اله الا الله. دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وتستغفرون، دا الله نه بخنه ډیر وړ، استغفار پک ډیر وایي، استغفر الله استغفر الله استغفر الله، استغفار ډیر وایي. علماء لیکلی دی حدیث مبارک کی راضی،
حدیث مبارک کې راځي وي کوم انسان چې استغفار زیات وایي کنه الله تبارک وتعالى بدل په هر مشکل کې لار جوړوي په هر مشکل کې به الله دل لار جوړوي او په هر تنگسیان به ورته الله تبارک وتعالى فراخي ورکي او د داسې طرف نه بوله الله روزي ورکي چې د په وهم او ګمان کې بم نه وي حدیث مبارک کې راځي څوک چې استغفار زیات وایي الله به ورته داسې طرف نه روزي ورکي چې د په وهم او ګمان کې بم نه وي نو یو لا اله الا الله وایي او دویم استغفار وایي په دې میاشت کې او دوه کارونه خو داسې دي نبی علیه السلام فرمایي چې د هغې نه خلاصې نشته دی نو د هغې نه څه نشته دی خلاصې نشته دی کوم دوه کارونه نبی علیه الصلات وسلام فرمایي یو دا دی چې د جنت سوال ډېر د الله نه کوئ د الله نه په دې میاشت کې جنت ډېر غواړئ او د جهنم نه پناه غواړئ ځکه دا دوه ځایونه دي نو یا جنت دی او یا جهنم دی الله دې د جهنم نه پناه راکړي الله دې جنت زموږ نصیب کړي نبی علیہ السلام فرمائی پدی میاش کی دا دو سیزونا دیر کوئی دا جہنم نا پناہ گواڑائی او دا جنت سوال کوئی او بیا نبی علیہ السلام فرمائیل ومن سقا سائما سقاه اللہ من حوزی شربتا لا یزمعو حتی یدخل الجنہ نبی علیہ السلام فرمائی چاچ پا یو روجہ دار باندی اوبو اس کولی سوی پی اس کولی صرف اوبه په اوس کولی نبی علیہ الصلات والسلام فرمایي الله تبارک وتعالى به ته زما د حوض کوثر نه اوبه وسکي الله به ته زما د حوض کوثر نه اوبه وسکي او دغه اوبه چې وسکلي چری به تګې نشي چری به په میدان محشر کې بیا تګې نشي الله تبارک وتعالى دې د عمل کولو توفیق راکړي ورونو ډیره بهتوره میاشت روانه ده ډیره ښایسته میاشت روانه ده ډیره ښکلې میاشت روانه ده چې موږ پکې زیات ټایم قرآن لورکو د ورځې درس تکینو او د شپې په اوږدو تراو کې قرآن اورو ځکه دا یو میاشته ما درته چې دا د صبر میاشته په دې کې تنګیږي به نه په دې کې به تنګیږي نه په دې کې به ټول ټایم عبادت لورکي ټول کال موږ لګیا وو چې بس پیسې ګټل دي او ګټل دي او د لسنه خوشل نکړې د لسنه خوشل نکړې او منډې دي او ترړې دي او موږ چاته په ټایم نه دی کړی ټول کال داسې تیر شو که تیر نه شو چې دا رمضان المبارک میاشت راغله هر څه بند کا هر څه بند کا یاره وایه بس دا میاشت زما د عبادت ده په دې کې به زه خپل رب رضا کوم نو چې رمضان المبارک ته ذهنن ځان تیار کو او دا د اوس نه قص او عزم وکړو چې زه به پکې د الله ذکر د الله عبادت ډېر په زور شور سره کوم انشاءالله الله دې د عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمين.